السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زه از ما ګران شیرپاو چې له خیره سره د ډیلی په لور روان شو، او ان شاء الله دا به تا دا سینمی له کده اوس کوم حالت کې دی. نو د ټول څخه ډیره مننه، تاسو څخه ډیر تشکر شیرپاو لاله. هغه ورونه خو مننه وکړه چې مسرمه د چړه کړې کور اول لري خدای ورته دور ورکړي چې ستورول نه شي، چې زما غره سره دور نه کوي وسلام ټول مننه ژوندۍ اوسې قدرمنو دوستانو. د شیرپاو د ورور خبرې هم تاسو اوریدلې. هر شیر اوسې خوشحاله اوسې سوکاله اوسې د ستاسو د اګانو په هیله په وخت خدای په امان. شیرپاو لاله ښکاري؟ شیرپاو لاله زه به بخیر لاس په دا ورته تختسم البسمة والعبرات قوم عظماء. سلام ګران هیوادوالو، هندستان هیواد ته راورسېدو. ډیلی ښار دی، پونا شفاخانه ده. نو زموږ د ګران افغان ورور د تداوی لاندې دی. نو انشاءالله دا به خپل کورنۍ ته روغ رمټ ځي که د الله رضا وه. د دې تر څنګه زما هم د فرضي حج کار هم شوی، د دې ناروغ د خاطره کینسل مې کړو. نو په پښتو کې وایي که نیت وي د کعبې د جوړولو، د بې وسه انسان زړه جوړ که کعبه ده. خو ما خپله لاره بدله کړه، ډېر ورونو دا پیغام پرېښی او چې اوس هم ځوان یې بیا به را روان کال ته که ژوند باقي و دا حج به انشاءالله بیا وکړم. د قدرمنو د شیرپاو ورور د تداوی لاندې دی، د ستاسو د دواګانو په هیله د نورو ملګرو سره زموږ دغه ویډیو شیر کړئ چې د شیرپاو ورور ته دعا وکړي. شیرپاو زموږ ملګرو ټولو ته به دعا کوي چې ښه شوې. صحیح ده، ولنه ولنه اول به تاته دعا کوم چې کور له والي بچه دې لوی شه چې دې له خپل ګراه وسو ماما سره منډه تړه ده. دا خبره باندې ټولو مسلمانانو ته دعا کوه چې الله تعالی کړي خپلو بچو ته. صحیح ده، چې چا را سره کومه کړه اولاد اولاد ورته په دنیا آخرت کور ته. د دا کوم ټیسټ چې دی سیټي سور ته ویل کیږي دا اوس وین ځمټې واخ سو. انسانيون بلا حد انتم وقلوب للرحمات، بشر تدفعني طيبتهم ليحلق في دفء النظرات، وأرى أرواحا مذهلة تقتسم البسمة والعبرات، قوم عظماء ككعبتهم تلك المحفوفة بالدعوات، تلك المحفوفة بالدعوات. يا رب ارحم من ارشدني واجعله موفور الحسنات، اهداني حسن معاملة ودعاني بسلوك وعظات، من يهدي